الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب كشف الشبهات د مشرکانو او د غلطو عقایدو ولو شبهات داغی ذکر روانو. منگا اخرنی خبره دا ذکر کوله چې شیخ رحمه الله وی داغو سره یو خبره دا هم د ډیره مشهوره چې ضربتا ته دا آیت ووري: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وی الله وی چې یقینا زما ملګري چې کم دی په هغوی نه یرشتي او نه به هغوی غمجنه کیږي. د دې نه په اصل کې دې څه ثابتول غواړي؟ یعنې اولیاء الله غټ خلک دي چې غټ خلک دي، الله وی په دوی یره نشتی، په دوی غم نشتی، نو بس د دوی درته پریوزه، دوی واسطه کوه الله ته، دوی ته چغې وهه، دوی سره عقیدې وتړه، د دوی نه امیدونه ساته. د دې دپاره د آیت وی یو دا فایده یاده کړئ. ګوره، لازم نه دی چې باطل پرست چې همیشه کومه خبره کوي نو دی به غلطه خبره کوي. کله خبره صحیح خو مقصد یې غلطي، او کله چې خوارجو د علی رضی الله عنه په دور کې دغه خلاف خروج کو، نو هغه ورته وی، عبدالله بن عباس ورته وی مسله ستاسو څه ده، یعنې څه چل دی ستاسو زما سره په څه ورانه ده؟ نو هغه ورته ان الحکم الا لله، حکم به نه چلیږي مگر د یو الله، حاکم الله دی. اوس دا خبره غلطه ده؟ دا صحیح خبره. نو هغه ورته کلمة حق ارید بها باطل، خبره حق ته خو غواړي په باطل. ان الحکم الا لله، و حکم به صرف د الله چلیږي. دا صحیح ده، خو ستا مطلب څه دی؟ د هغوی مطلب دا دی چې علي رضی الله عنه کافر دی، معاویه رضی الله عنه کافر دی. ولې وی دوی فیصلې نه کوي په شریعت باندې؟ اوس یو سړی تا ته وایي چې الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون، دا خبره غلطه ده؟ دې ته به څوک غلط وي؟ دې چې غلط وي خو کافر کېږي. او صحیح خبره، اولیاء الله هغه اوچت خلک دي چې په هغوی نه یره شتي، نه به غمجنه کېږي. الله ساتلي د دې نه، په امن کې دي. خو ته تې ثابتې څه خبره خو صحیح ده، خو ته تې څه ثابتې؟ نو دا عوام نه دي، دا غریبانان چې کله یو ملا ویني او هغه وایي حدیث کې راغلی دي، بس دې دقیقه یو خبره به ذکر کوي نه، وی مولانا صاحب وایي چې حدیث کې راغلی. نو ته خو را شک نه دی حدیث څه مطلب دی، ته خو ځان په دې پوه وکړه. اوس سبا به یو سړی تقریر وکړي، وی به چې الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. اولیاء الله خلق دي چې دوی ته رابللی شي، دوی په مصیبتونو کې را مدد شي ورته وایه. دا خو اوچت خلق دي، الله ته وی نږدې دي. دی به بهر روزي وي، قرآن آیت خو هغه هم وي. سړی به قرآن آیت وي او خبره به صحیح چې د هغې نه څه مقصد ثابت دی. قرآن آیت خو بخپل ځای کې صحیح دی، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث صحیح دی بخپل ځای کې، خو دې ته ثابتوي څه؟ اوس دې له راشه. او ځکه کله چې موږ دا خبره کوو چې موږ منو قرآن او حدیث په پوهه د سلف صالحینو، ولې ورسره دا قید لګو؟ دا دې دپاره لګو چې قرآن او حدیث دا مطلب نه چې ته یې وایه او چې څه دې ذهن کې راځي هغه ترې راوباسه، بلکې په قرآن او حدیث باندې به داسې پوهېږي لکه څنګه چې به صحابه کرام پوه شوي.
څنګه چې پې تابعین پوه شوي د دین مشران پې پوه شوي او که داسې د هر سړي پوهې له اعتبار شي نو بیا خو به هر سړی ځان له قرآن او حدیث ګوري او چې زړه کې یې سره ځي هغه به بیانوي نو د آیت وایي صحیح دی خو ته ترې ثابتې څه بل دې ځي کې به یېرېږم نه چې ته موحد یې بادر به یې یېرېږې به نه او تا ته یو سړی ووایي قرآن کې دی الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون او په تا رفرفی راشي چې سړي خو آیت وي رفرفی به ځان مه راوله یېرېږه مه و بلکل منم دا د الله کلام دی زما پې ایمان دی زما پې یقین دی خو ته د دې نه څه ثابت دی که ته دا وې چې اولیاء الله اوچت خلک دي قدرمن خلک دي زه یې منم که ته دا وې چې د اولیاء الله سره به محبت کې دا زه منم او د هغوی سره محبت زه ایمان ګڼم که ته دا وې چې د اولیاء الله دفاع پکار ده نو دا خو زه منم که ته وې چې د اولیاء الله قدر او احترام پکار ده وایي دا زه منم که ته دا وې چې د اولیاء الله تابعداري پکار ده په حق کې نو دا خو زه منم نو بیا زما او ستا اختلاف وایي په څه کې دی نو هغه به تا ته وایي چې دغه مسلې زه نه بیانوم زه خو بله بیانوم زه خو دا خبرې کو وایي دا سره نه منم ځکه شیخ وایي ته ورته دا ووایي چې هذا هو الحق دا خبره بلکل حق ده ځکه چې د حق رب د طرف نه ده ولكن لا يعبدون د دوی بندگی به نه کیږي اولیاء الله ښه خلک دي خو دا نه چې د دوی بندگی کوه د اولیاء الله امام څوک دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم تر دې پیغمبر بندگی نشي کولی پاتې له شیخ عبدالقادر جیلانی او لوی ځوان او وړوکی ځوان او پیر بابا او بل بابا او بل بابا ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بندگی نشي کولی چې هغه یقیني ولی الله دی یقیني ولی الله نه د اولیاء الله امام دی او ته چې څوک یادې چې د پلانې در او دربار والا او درګاه والا یي به خو کیدی شي اوس موږ سره داسې تاریخ هم نشو ډېر داسې دا خلک داسې ډېر مشران یادوي چې تاریخ هم نه دی معلوم نو دا خو تاریخ هم نه دی معلوم زه د بعضو خو تاریخ معلوم دی دا ته چې یادې دا خو تاریخ هم نه دی معلوم بیا به موږ بدګماني نه کوو زه ښه سړی خو دلته خو هغه سړی چې هغه د اولیاء الله امام دی یقیني ته د هغه بندګي نشي کولی نو د دوی بندګي څنګه کې ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قبر ته سجده نشي لګولی هغه د قبر نه طواف نشي کولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته په مصیبتونو کې را مدد شه نشي ویلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره علم الغیب نه و پیغمبر صلی الله علیه وسلم ستاسو مشکل نشي حل کولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله د اجازت نه بغیر ستاسو سفارش نشي کولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هر څه کې الله ته محتاج دی نو چې هغه دومره اوچت انسان الله ته محتاج دی نو بیا بل داسې څوک دی چې هغه به الله ته محتاج دی او بل به داسې څوک چې د هغه بندګي دې وشي او دغه شان وي دا به ورته ووایي چې ونحن لا ننکر الا عبادتهم مع الله واشراکهم معه موږ ګورې د اولیاء الله په دې موضوع کې صرف منکر یو د دې نه چې د اولیاء الله د الله سره مه شریک کوي بس موږ صرف ګوره دا خبره کوو او ورسوي دا خبره ټولو دنیا ته چې ګوره موږ د اولیاء الله په باره کې صرف دغه وایو چې د الله سره یې مه شریک کوئ نو دا خبره زموږ غلطه ده چې موږ سره به خلک دشمني کوي نور خو شیخ وایي ته ورته دا ووایه چې فالواجب علیک حبهم په تا لازم دي چې ته به د اولیاء الله سره محبت کوي وجه دا ده ولې واجب دي ځکه چې اولیاء الله معنی دوستان د الله نو چې دوستان د الله دي الله ورسره محبت کوي او چې الله چا سره محبت کوي ته ورسره محبت کوي ځکه زموږ محبت او زموږ دشمني د چا دپاره ده د الله د رضا دپاره الله چې چا سره محبت کوي ته به یې کوي بلکې الله وایي من عاد لي ولیا فقد اذنته بالحرب څوک چې زما په دوستانو کې د یو دوست سره دشمنی کوي تنګي الله یې زو سره اعلان جنګ کو د اولیاء الله چې څوک ګستاخي کوي هغوی الله ته پتون ټپولی د الله سره جنګ کوي موږ د الله سره جنګ کوو اولیاء الله موږ خو وایو چې الله چېرته د دې نیکانو خلکو م خدمت وکړی چېرته م د دوی نه ځان قربان کړی او په دې باندې ځان نږدې کوو الله ته
خو دې درجې ته نه رسو چې الله سره شریکان کو او یا قبر ته ولا پریوزو قبر خوري ولا سټو دغه خو کرانه ساو بس یو ټوټي ټوټیم کې د دل نه منو نو اوس کته دغه ته ګستاخی وایي او د استغفر خپل مرزي ته وایي او ته ګستاخی نور شیخ وایي چې ته دوی سره محبت کې واجب دي او اتباع د دوی تابعداري وکې په دې باندې تفصیل شوی چې تابعداري ته د یاران تیار نه دي کوم حق خبري چې کړي دی هغه تابعداري ته تیار نه دي خو دې ډکوسلو ته تیار دي یعنی زمونږ په دې ملک کې چې د څومره تصوف ولدي او د قبر پرس ولدي د قیسو میسو ولدي دا ټول د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله لوی احترام کوي صرف خپل طریقه باندې احترام بلکې داسې پکې ډېر دي چې شیخ عبدالقادر جیلانی نوم چې علي نو چې اودسې ماتې د هغه نوم نه علي دومره قدر یې کوي خو دغه شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله کتابونه راواله او توحید ورته بیان کړه دا ورته نه مني نو تابعداري د اولیاء الله سره محبت دا دی چې ته د هغوی په نقش قدم روان شي والاقرار بکراماتهم او د هغوی د کراماتو اقرار بکې موږ د کراماتو نه منکر نه یو ګورې دا هم زموږ په باره کې خلکو مشوره کړې ده وجود دوی څه نه مني کرامات نه مني د باطل سره غټه اسلحه دی چې حق همیشه بدنامي او حق پرست بدنامي نور سره څه نه ما اورئ د دوی بیانونه دوی ستا پلار ته کافر وایي دوی ستا نیکه ته مشرک وایي دوی مسلمانانو ته د مسلمانانو قتل واجب ګڼي او دوی چې د کرامات نه مني او دوی چې د اولیاء الله نه مني او دوی دا ټول هسې ماشومانانو خبرې دي د سړي کار دا دی که د چا غلطي ثابته یو خبره ورغولول ثابته کا وایي دا د پلاني کتاب دی دا خبره یې لیکلې ده دا یې بیان دی دا خبره یې کړې ده وایي وریا یو خو خبره ثابته شو چې ثابته شوه اوس پې علمي رد وکړه که دا قسمه خبرې د ماشومانو په شان کوي چې دوی کرامات نه مني دوی اولیاء الله نه مني او دوی امامان نه مني دوی د پیغمبر ګستاخي کوي دا دغه چا خبرې دي چې هغه سره غریب سره نور سنی کمزوری شوی اوس الحمدلله موږ سره حق ته والله کوم دې خبرو ته ضرورت دی هېڅ ضرورت هم دې خبرو ته نه چې که په چا باندې رد کوو خو په نه رایې کوو موږ وایو دا خبره دغه پلاني صاحب غلطه ده خبرې شتي دلیل دی یعنې دا دی چې دا خبرې کړې ده خبرې غلطه ده دا مسله ده خو دروغ جوړول په چا پسې دا د حق پرستو کار نه دی الله په قرآن کې وایي چې کله خبره کوي نو خبره د عدل او د انصاف کوي او یو ځکه الله وایي چې کله تاسو ګواهي ورکوي نو ګواهي په حق او په انصاف سره ورکوي ولو علی انفسکم اگر که دا ګواهي ستاسو خلاف لاړه شي بیا به هم حق وایي حق ته به حق وایي که ستا خلاف هم شي حق دی او باطل دی که ستا په صف کې راننوځي بیا هم باطل دی که ځان باندې کپړه سپینه راواچي او د ملا جامه په ځان راواچي او یا د سلفیت او یا د اهلحدیثتوب بیا هم باطل دی چې باطلي زموږ دا منهج دی الحمدلله نو موږ اولیاء الله منو او کرامات هم منو اولیاء الله څنګه منو هغه موږ تفصیل ذکر کو کرامات موږ څنګه منو اوس دا واوره ولا يجحد كرامات الأولياء إلا أهل البدع والضلالات شيخ رحمه الله وي او کرامات اولیاء د دین انکار نه کوي مگر بدعتیان او گمراه خلق د کرامات د اولیاء نه څوک انکار کوي گمراه او بدعتیان ودين الله وسط بين طرفين او د الله دین منځنی دی په منځ د دوو طرفونو کې وهدن بین ضلالتین او د الله دین هدایت دی د دوو ګمراهیانو په منځ کې وحق بین باطلین او حق دی د دوو باطلو په منځ کې
دا دوه باطل څه دي؟ یا زیاتې یا کمې کول. بارک الله فیک. دا دوه ګمراهین هم دقه دي چې ته یا افراط وکړي یا تفریط وکړي، د حد نه اوړېده د حد نه کمېده، نه، د الله دین په منځ کې دی. اشاره ستره دې خبرې ته اوس مې ځان پوه کړه. اصل کې به د کرامت ځان پوه کړي. علماو خو اوږده اوږده تعریفونه کړي دي او جوړ جوړ. لنډ تعریف یې دا دی چې یو ولی الله یې د الله نیک بنده یي، دا پکې شرط دی چې دا بنده نیک بنده یي. دا خبره ما تیر شوي درس کې ذکر کړې. همدغه آیت چې مخکې پوره کړي، الذین آمنوا وکانوا یتقون. اولیاء الله څوک دي چې دوی ایمان پکې، توحید پکې، ځان د ګناهونو نه ساتي، د پیغمبر تابعداري کوي، دا ولی الله دی. او یو روایت کې داسې راځي ولی الله هغه څوک دی چې ته ورته وګورې او تا ته الله رایاد شي. او چې ته ورته وګورې تا ته الله رایاد شي، نو دا به لازم هغه سړی چې دی به الله ته نږدې. اوس دا زمونږ د خلکو په دې ذهن کې دا ولی الله جوړېدم بسې ګپتې جوړ شوی دی که نه. یو سړی به کلمه نه پېژني، توحید به نه پېژني، هغه ته هم بزرګ وایي، هغه ته هم ولی الله وایي. او دا الحمدلله د کله نه چې دا میډیا راوتې ده او دا ټیویان میویان او دا شینه مینه ډېر شوي دي، نو ډېرو جاخې پکې راښکاره شوي هم دي. بیا وی جعلي پیر ونیوی شو، ولې اصلي پکې زه حیران دې ته وی جعلي ونیوی شو، نو اصلي پکې دا جعلي او نقلي پکې د کوم ځای، یو د جاپان پیري او بل د چاینا پیري. دا جاخې چې کوي هغه ټول جعلیان دي، اصلي پکې نشته. اصلي دا جاخې کوي چې سړی په صحیح معنو سره ولی الله یي، هغه منتري او جادو وي، هغه د پردو زنانو سره یوازې په کمرو کې کینی، والعیاذ بالله زیناګانې کوي. ولی الله کوي چې هغه سندرو ته تاویږي را تاویږي، ډول باجي ته تاویږي را تاویږي، لکه نن سبا چې راباس تصوف والی دا ولی الله دي. ولی الله ته هغه چا ته وایي چې ګیره صفا خریلي او د چرسو سګرټ ډک کړی ناسي، وایي دا پکې جعلي ونیوی شو، د بنګو سبیل لګېدلی، دا اولیاء الله درد وي، د بنګو سبیل. نو خبره ما دا کوله چې ولی الله من منو، خو دغه ولی الله منو. کوم ولی الله؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، چې موحدی او د پیغمبر تابعداري زمونږ د سر تاج دی، دا سر ته خپل قربانو، موږ یې دومره قدر کوو. خو دغه دلی نه منو، دا چې د دین په نوم باندې تجارتونه کوي، د خلکو عزتونه یې خراب کړو، د خلکو عقیدې یې خراب کړي، د خلکو مالونه یې وخوړو، د دوی در والله که دله زره برابر هم عزت وکړو، او دا هم دین ګڼو د دوی عزت نه کول. ځکه چې دوی د الله د دین قدر ونه کړو، موږ د دوی قدر نه کوو. نو دویمه مسله بیا دا ده، وایي موږ کرامات هم منو. دا کرامت څه وایي څه ته؟ نو دا دې ته وایي چې یو سړی نیکعمله ولی الله د ده په لاس باندې الله داسې څه راښکاره کړي چې هغې ته من خوارق العادات ویلی کېږي، یعنې عادتا دغه کار داسې نه کېږي، عادتا دغه کار داسې نه کېږي، الله داسې کار د ده په لاس راښکاره کړي. دا بلکل حق دی، کېدی شي دې نه ګورئ موږ منکر نه یو، په دې ډېر دلایل دي چې دا کېدی شي. خو دلته مسله موضوع زما دغه نه ده، که صرف چېرته دا موضوع شي موږ په ډېر تفصیل ذکر کړو. الحمدلله په دې باندې زما یو بیان شته چې کرامات یا کرامات د اولیاء الله دا حق دي، هلته موږ پوره تفصیل ذکر کړی. معجزه دې ته وایي چې د پیغمبر په لاس داسې کار وشي چې هغه عادتا داسې نه کېږي. کرامت دا د ولی الله په لاس کېږي، دا پیغمبر په درجه کې نه، او دا کار عادتا داسې نه کېږي. په دې باندې قرآن کې دلایل شته. قرآن کې تاسو څه معجزه معلومه ده ولی الله کرامت؟ د مریم څه کرامت و؟ کجوري ونه چې وړقوله د هغې نه کجوري راولېدې. بل څه کرامت ته معلوم دی؟
بارک الله فیک چې کله د هغې پیدا شوه ماشومه وه بیا مورې په ځان دا خبره لازم کړې وه چې که څوک کوم پیدا شي نو هغه به د الله د دین خدمت کوي که زوی و که جنۍ و. بیا چې کله دا بیت المقدس کې والته و زکریا علیه السلام پسې راغی نو چې به وکتو دې له میوه راغلې وه نو تپوس یې ترې وکړو ان لکې هذا دا د کوم ځای نه راځي قالت هو من عند الله الله طرف نه. دې ته څه وایي؟ دې ته کرامت وایي که نه؟ بل څه کرامت شته قرآن کې؟ اصحاب کهف بارک الله فیک چې هغوی څه د پاسه 300 کاله اوده و. خضر علیه السلام د په اصل کې ورسوي نوم خضر علیه السلام دی خو د عام زموږ په دې اصطلاح کې ورته خلک خضر علیه السلام نو بیا مولیان هم ګوره کله نه کله داسې اصطلاح شي موږ هم خپل ځاني داسې وایو لکه د یو نوم راشي چې ډېر داسې د ځان نه د عقل نه زیات هوښیار وي که نه او په چا اعتراض کوي او نور څه ورته میلاو نه شي وایي تا چې دا وایي چې حدیث کې راغلی دي نه حدیث ټکی په عربۍ کې شته خو حدیث دی موږ دا دلته عربۍ کې نه ویل کله چې عربۍ کې لګي لکه اوس زه دا وایم په عربۍ کې چې ورد هذا فی حدیث عن رسول الله صلی الله علیه وسلم اوس ما باندې رد وکړه پښتو کې موږ وایو دې باب کې ډېر حدیثونه راغلي دي او دا ولنی حدیث دی دویم حدیث دی استعمالېږي خو صحیح دا نوم چې دا خضر علیه السلام دی خو عام څنګه استعمالېږي خضر علیه السلام او بیا ضاد هم زموږ خلک ضاد ورته وایي نو خضر وایي اگر که د دومره د جګړې او د دغې خبره نه وه خاصې فایده مې ته ذکر کړه نو صحیح چې دا وایي نو بیا به خضر علیه السلام. که چېرته یو قول د علماو دا دی چې خضر علیه السلام پیغمبر و که پیغمبر شي نو بیا خو خبره جدا ده. یو قول دا دی چې دا پیغمبر نه و بلکې دا ولی الله و د الله نیک بنده و نو که چېرته دا قول والو چې دا د الله نیک بنده و نو بیا دا د کرامات دي پوه شوې د صحابه کرام هم ډېر کرامات راښکاره شوي دا موضوع رانه بیا اوږدېږي لکه عمر بن خطاب رضی الله عنه چې کله کسان لېږلي و جهاد لا و په منبر باندې ولاړ و یا ساریه الجبل پای کې یو کس و ساریه نوم وی ساریه د غر طرف ته د مدینې نه هغه ته الله آواز ورسه نو کرامات د اولیاء الله دا حق دی مونږ بالکل منو د پوخان دي دا یعنی دا کم نیکان خلک چې قرآن کې تذکره کړي دا پوخانی دي بیا صحابه کرامو کې تابعینو کې او د دې لپاره خاص زمانه هم نشته چې یعنی بس په تابعینو باندې دروازه څه شوه بنده شو نه کرامت د اولیاء الله حق دی د هر ټیم کې راښکاره کېدی شي د چا دپاره د اولیاء الله دپاره خو دا شیخ وایي چې زمونږ دین منځنی دی نه پکې افراط ته نه تفرید ته اشاره کوي دې ته چې د دې کرامت په دې مسله کې 3 قسمه دي خلک یو دی هغوی ته ویل کېږي معتزله دا هغه خلک دي چې دوی منکر دي د کراماتو نه دوی دا سره شتي نه او که دا دې ومنله نو بیا خو پیغمبر او د کې سفر راښته هسې فالتو خبرې کوي ټولې بل طرف ته د تصوف والا دي کوم چې ګمراه دي یو طرف ته دغه معتزله ومن علی شاکلتهم څوک چې د هغوی په لاره دي بل طرف ته دوی په مقابل کې تصوف والا دي هغوی کرامات دومره مني چې بټکه کرامات دی یعنی دوی ډېر زیاته یې کړی او هغوی څه چل کړی هغوی خو بلکل هغه منکر دي نو دواړه څه دي ګمراهان دي د تصوف والا سره او دا خصوصا د غلات صوفیه چې ورته ویل کېږي په صوفیانو کې
غالی یعنی غلو کون کی صوفیان دوی خو لکه د کرامت لپاره نه څه قید لګوي نه شرط لګوي هېڅ هم نشته خو بس اعلان کوو کرامت نو که چېرته یو جادوګر یو کوډګر یو کرتب ښکاره کړو نو هغې ته هم دوی کرامت وایي یو بېدینه سړی چې عمر کې لمونځ نه دی کړی د هغه په لاس یو ناشنا کار وشو هغې ته څه وایي هغې ته هم کرامت وایي نو دا زیاتې دی د بل طرف ته هغوی بلکل انکار کړی موږ په منځ کې الحمدلله موږ وایو نه شتي کرامت شتي اے منکرینو ستاسو عقیده ستاسو منهج غلط دی ها منو خو داسې هم نه منو چې دی دپاره نه څه شروط دی او نه څه قید دی او بس ورځه او کرامت دی نه نه اولنی خبره موږ دا کوو چې کرامت راښکاره کېږي د اولیاء الله لپاره او ولی الله په باره کې ښه اوږد تعریف وشو دویمه ده چې دا کرامت الله ولې راښکاره کوي د ولی الله په لاس دا د دې دپاره راښکاره کوي چې د الله پې دا دین مضبوطوي ضرورت یې په هغه ټیم کې چې خلک دا کرامت ویني د خلکو ایمانونه ډېر شي نو چې یو سړی داسې ډکوسلې بیانوي چې د خلکو دین پې خرابوي دغه شان بیا به دې ته ګوري یو ګوره د اولیاء الله کرامات دي دغه شان دویم د جادوګرانو کرتبونه دي د بېدینو خلکو دې کې به فرق کړي اوس یو سړی په هوا روان دی سم خیال دی د هغه کردار ته به ګورو بارک الله فیک خو ته خو لاړ شې زموږ په ملکونو کې په هوا وګرځې چې خلک ته به څه وایي کردار مردار ته نه ګوري یو غټ امام بدنه جوړ کې او شیخ المشایخ او حضرت او پلانې او الله نه او که بیا چا ستا خلاف خبره وکړه نو هغه کافر نه څوک چې هغه ملګرتیا کوي هغه هم کافر دی ځکه چې یو سړی په هوا ګرځېدلی چې څوک په هوا وګرځي په هوا والوځي او په اوبو له پاسه وګرځي او په اور وګرځي او په تور او په چاړه له پاسه وګرځي د هغه وخته پورې نه منو چې څو پورې مولا کردار نه کتلی ځکه چې دا کارونه خو بېدینه خلک هم کولی شي که نه شي کولی شي د شیطان په مرسته یې کوي د پیریانو په مرسته یې کوي جادو ځان له یو علم دی هغه یې زده کړي کوي دا جادوګران کوي په دې پروګرامونو کې لګي نو دا خو زعبلات دا ډکوسلې دا جادو دیک او کرامت کې فرق پکار دی در چا په لاس چې الله دا کرامت راښکاره کوي دا څنګه سړی دی ته خو هغه ته وګوره او بیا دې خبیث ته وګوره یو سړی کټاس مشرک دی یا بالکل کافر دی او یا بېدینه دی یا مونځ اودس نه کوي نه الله پېژني نه پیغمبر پېژني د ده په لاس د کرامت راښکاره کېږي عجیبه نه ده نو دا دې ته بیا ویلی کېږي شعوذه دا د جادوګرانو بیا کار دی دا کرتب د جادوګرانو دی بیا هر سړی چې داسې کار وکړي چې هغه عادتا نه کېږي ته ورپسې روانېږي نه او نه به هغې له نوم د کراماتو ورکوې یو سړی دینداره دی ولی الله دی موحد دی متبع دی د هغه په لاس الله داسې څه کار راښکاره کړو نو دا کرامت دی اوس راښکاره شو د یو نیکعمله سړي په لاس کرامت موږ به څه کوو یعنې یو خو دا کرامت به موږ منو دویم د دې سړي تابعداري په حق کې بس محبت به ورسره کوو بارک الله فیک د منلو او د محبت دا مطلب نه دی چې بس موږ د هغه سره خپل عقیده وتړو داسې چې بس ده ته به وایو دی به زموږ مسلې حل کوي او رامدد شه به ده ته وایو او ده ته به چغې وو د ده په نوم به نظرانې منښتې کوو د ده نه به تاویږ ورتاوي نه او ولی الله دې پرېږدي هم نه دی ته دا اوسره م یاده که ولی الله دې پرېږدي هم دې ته نه بلکې دا یاده که په ولی الله ولی الرحمن
ولی الشیطان. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله یو ډیر مزیدار کتاب دی چې فرق په اولیاء الرحمن کې او په اولیاء الشیطان کې. شیطان ملګری د رحمان ملګری. دا د رحمان ملګری چې دی دی ګوره که چېرته کرامت یې راښکاره شي نو پټی یې بیانوي هم نه. یاده کوي دا خبره. او چې ښه باقاعده ته په جوال باندې میسیج راشي په موبایل کې چې سبا به کرامت راښکاره کېږي ماسپښین لمانځه نه بعد راشه، دې باره کې څه وایي؟ کېدی نه شي چې دا ولي والله ولي بارک الله فیک. یاد ساتي د کرامت ګوره وخت نه معلوم چې کله به راښکاره کېږي. ځوان خو میسیج یې خورې کړي دي، پوسټر یې لګولي سبا ماسپښین به کرامت راښکاره کېږي. تا څنګه کرامت ته چې وخت معلوم شي؟ اولیاء الله ته خو پته هم نه چې کرامت به راښکاره کېږي او دا کار به داسې کېږي. او بیا که چې ته راښکاره شي نو پټی یې نه بیانوي چاته. ځکه چې دا نیکان خلک چې دي که نه دوی په هر حال کې ځان عجزه ګڼي، ځان کمزوری ګڼي. او دا کمزوري ایمانونو والنی دوی دا خوښوي چې خلک زمونږ صفتو کې او خلک بس زمونږ نه ګیر چاپېره شي. ګوره د دینداره سړي یو نښه دی چې دی په خپل صفت خفه کېږي. دینداره سړی دی چې دی ځان کمزوری ګڼي، همیشه ځان ته د نقصان نسبت کوي. من کمزوري، زمونږ کم علم، من ګناهګار. دا خبرې به د خولې نه ډېرې اوري. او دا چې په دیندارۍ کې کمزوری که نه نو بس دی به دغه ټوله قصه دی خپله کوي. لکه زه دې زموږ په دې ملکونو کې بعض مولیان دي که نه کله ناکله بیان واورم نو ټوله خپله قصه کوي، یا د خپل تنظیم قصه کوي او یا به د خپل شیخ قصه کوي. بس یعنی که د دنیا کې دی بس منګوي نو نور څوک نشته. نیکان خلق همیشه ځان ته د کمی نسبت کوي. نو اولیاء الله چاته خپل کرامات بیانوي نه. الله یې راښکاره کوي خلکو ته. دا خبره ما مخکې ذکر کړې چې دا نیکان خلک ځان پټ ساتي خو الله یې راښکاره کوي، هغه دا نه غواړي. او ځکه حدیث کې راځي چې ان الله يحب العبد التقي النقي الخفي. دا الله کم بنده خوښي چې کې درې صفات دي: التقي الخفي النقي. التقي تقوادار، النقي چې زړه یې پاکي د ګناهونو نه، الخفي چې ځان پټ ساتي خلکو نه، خپل دینداري خپل عبادات دا چاته نه راښکاره کوي. نو کرامات د اولیاء الله حق دي، خو فرق بکې په منځ د کراماتو کې او د جادوګرانو کرتبونه او شعوذات چې کوم دي. شعوذات د هغې په منځ کې چې بس عجیبه کارو شو ته بسې روان. او ما تاسو ته دا وایي خلاصې دا دی چې یو سړی په هوا الوځي او په اوبو رواني، یعنی په دریاب کې دغه شان رواني او په اور کې ګرځي او په توره له پاسه رواني، د هغه وخته پورې نه منو چې څو موله کردار نه معلوم کړي. کردار که معلوم شو او سړی تقوادار دی، ولی الله دی، او دا د الله د پلس کرامت راښکاره کو د دین د عزت دپاره، د دین د مخکې کېدو دپاره او د ده د عزت دپاره، نو بیا ورسره محبت کوو ښه د زړه د کومې نه، خو هغه څه نه کوو چې څه نه شریعت منع کړي. بیا هم دا نه چې دغه وله جوړه کو، لکه یو کوټه وله جوړه کو له پاسه پې نوم ولیکو چې وایي د ده کرامت راښکاره شوی دی راځئ. سهار د 9 نه ماسپښین د 12 پورې او بیا د مازدیګر نه د ماسخوتنه پورې راځي او د درزا جوړي. نو اولیاء الله چې کرامات یې راښکاره شي که نه تا به دې کارونو ته پرېم نه دي، دې ناروا کارونو ته. اوس که څوک دا وایي چې ډېر داسې اولیاء الله شته چې مړه شوي د قبرونو نه درګاه او دربار جوړ شوی دا خلکو ته پراته دي، نو دا خو د مرګ نه بعد غریب خو څه نه شي کولی. خو هغه او دا
یعنی دا راته ووایم چې یو سړي د قبر په خوا کې د غلطو عقیدو والا را جمع کېده او هلته شرکیه کارونه کول، داسې دلیل په دې لازم نه دی چې دا قبر والا به هم دي شو. اوس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا قبر والا او دلته الحمدلله د موحدین حکومت ته د جاخې ماخې دلته څوک نشي کولی، بیا هم کوي حتی الوسع دا باز راشي خپل کار کوي. ایا پیغمبر دا دی ویلي؟ یا بقیع ته لاړ شي مقبرې ته، هلته به ډېر ناروا کارونه ویني، نو صحابه کرامو دا ویلي چې داسې وکړئ؟ نو لازم نه دی چې دا قبر والا به هم داسې عقیده وه، خو داسې کېدیم شي، داسې کېدیم شي. لکه اوس یو سړی دی دا عقیدې خورئ، ژوندی دی او دا قسم عقیدې خورئ چې او دا شتي او دغه شتي او قبر ولته سجدې لګول ته نذرانې منښتې کوه، دی چې مړ شي دې که خو شک نشي د قبر سره به کېږي، ځکه چې په خپله دې طرف ته دعوت ورکړی دی. خو لازم نه ده، لکه د بعضو د خولې نه موږ اورېدلي که نه چې کله دې څوک وي دی به هم داسې نه داسې به نه وي، ځکه دې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قبر په خوا کې ناروا کار وشي نو پیغمبر ویلي چې وی کوي، یا د صحابه کرام یا نیکان خلک مړه شوي دي، موحدین علما مړه شوي دي، د هغوی د قبرونو خوا کې هم بعض خلک راشي دغه کار کوي. خو دا مطلب نه دی چې هغه د دې امر کړی. موږ سره بعض کسان میلاو شي داسې ناشنا خبرې وکړي چې حیران شو ته موږ د هغې خلاف شو. لکه یو ورځ ما سره یو کس میلاو شو، زه سجدې ته تلم څه کار مې بازار کې و، یو کس راغی دعا سلام وکړي ته پلانی ما وایي تا پسې ډېر وګرځېدم، معلومات مې کول ځای نه میلاوي، زموږ یو خدمت ومایي څه وایي تا سره بیعت کو. نو ګوره دا مولیانو په دې طریقه پوه کړي دي، دا ګوره د دینداري ده، خو دی نه دی پوه غریب. یعنې هلته به ته د خپل پیر سره بیعت کې، بیا به دې دلاسه ته د ګناهونو نه منې او تا کې به دینداري، دا خو دې غریب یعنې ده ته خو دا دینداري ښکاري، او دی چې دا خبره کوي دی ګوره په دین مین دی، خو هلته دا دی چې دی پوه نه دی چې صحیح دین کم یو دی. مولیانو غلط پوه کړی. دا سره یو ورځ یو کس میلاو شو، د جومات نه ووتم درس نه بعد، یو کس سره لاس میلاو کړو د دروازې سره او بیا هغه لاسونه به د خپل بدن داسې راښکول. نو ما پوه وکړو ما دا کار دی غلط دی. نو اوس لازم نه ده چې یو سړی موحد دی د هغه د قبر په خوا کې غلط کارونه کېږي او دا به ورته ده ویلي. موحد خو دې کار ویلی نه، خو دې سم کېدی شي چې دا قبر والا هم دغه منهج والا یي، دې سم کېدی شي. خو ته به ډایرکټ فتوا نه لګې چې به دې به هم دې شي دا قبر والا، نه نه دې لازم نه ده. پوه شو استاذ؟ د اولیاء الله په مسله پوه شوې، د کراماتو په مسله. اگر که دا مسلې تفصیلي ده خو دومره تفصیل به کافي چې موږ په خبره پوه شو. فإذا عرفت أن هذا الذي يسميه المشركون في زمننا الاعتقاد هو الشرك الذي أنزل فيه القرآن وقاتل رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس عليه. وسوي تبدي خبر پوښوي چې د زمنګ په زمانه کې چې د مشرکان اعتقاد وي دا د شرک ته د کوم مبارک چې قرآن نازل شوی دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلکو سره جهاد هم د دې لپاره کړی، د دې په سره جهاد کړی، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د توحید طرف ته دعوت ورکړو. نو دا هم دغه شرک ته چې زمونږ د زماني مشرکانو د څه وي اعتقاد، دا ټکی هم د اکثر د غلطو عقیدو له استعمالي دا زمونږ اعتقاد دی. وي اعتقاد دوی څه ته وي؟ اعتقاد دې ته وي چې ته د یو پیر د یو مشر په باره کې د عقیده ساتي چې د زمونږ مشکل حل کوي، د زمونږ چغې اوري، د زمونږ مصیبتونه حل کوي، د دا کوي د دغه کوي، دې ته دوی اعتقاد وایي. شرک ورته ویلی شي؟ نه وي ورته، بلکې موږ مخکې دا مسله بیان کړې ده چې مشرک ځان ته ګوره مشرک نه وایي، که نه وایي؟ که تا ډډه لګولي دې ته چې دې وخت په ارام وایي چې او جي زه مشرک یم، نو بیا ستا په دماغ کې ډز شوی دی. یا خو منیم نه چې زه مشرک یم، نو ولې هغه کله مني چې زه مشرک؟ چې منلی چې زه شرک کوم نو بیا خو دا ښکار نه کوم، خو هغه د خپلې عقیدې ته شرک نه وایي. نو دې کارونو ته هغوی اعتقاد دي، دا زموږ اعتقاد دی. شیخ رحمه الله وایي همدغه اعتقاد چې دوی کوي دا همهغه شرک دی
چې دې مبارک قرآن نازل شوی دی او په دې رد کړي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلکو سره جهادونه هم د دې خبرې د لاسه کړي. نو ته خو اوس په دې خبره پوه شوې او شیخ رحم الله هغه غټې شبهې ذکر کړي د هغې جوابات وشو د اولیاء الله په مسله هم ته پوه کړې بس شبهې پاتې دی را روانې دي خو په منځ کې تا ته وایي یو فایده وي یاده کړه او ډېر یعنی ناشنا او قیمتي فایده ده. وی فعلم په دې خبره ځان پوه کړه ان شرک الاولین اخف من شرک اهل وقتنا. د پخوانو شرک د پخوانو مشرکانو شرک زمنګ د زمانې د مشرکانو د شرک نه لږ کمزور و بامرین د دوو خبرو د لاسه. بل تعبیر دا شو چې د هغه زمانې مشرکان د دې زمانې د مشرکانو نه ښه و دی تعبیر شو. ښه دا مطلب نه و چې یعنې موحدینو کله سړی د ګمراهۍ په خپل منځ کې مقابله کوي چې د چا ګمراهي څه ده زیاته ده د چا کمه. معنی دا نه چې کله ته دا وایي چې یو دا ډېره وي دا بل ښه سړی دی وایي دوه غله دي او دا یو وي سمې غټې ډاکې اچي دا بل غل نه دی دا بل هم غل دی خو هغه کمزوری دی. نو شیخ رحم الله وایي چې د هغه زمانې مشرکان زمونږ د زمانې د مشرکانو نه ښه په دوو خبرو کې ګوره داسې نه چې مطلق ویلی چې بلکل ښه بس او خبره ختمه کړې ولې ښه و اخو واضح که که نه دا د عالم کار دی چې دی به مجمل خبرې داسې خبرې به نه کوي چې مجمل بیان کړي او خلک په شک کې واچي. که زه اوس تاسو ته وایم چې د پخواني زمانې مشرکان ښه وصلی الله وسلم علی نبینا محمد او خبره ودرېده دا خو خلک په اشکال کې واقع وي پخواني زمانې مشرکان څنګه ښه نه نه ته به وایي چې د پخواني زمانې مشرکان ښه د دې زمانې د مشرکانو نه د دوو خبرو د لاسه. اوس خبره واضحه شوه. دا دوه خبرې څه دي؟ احدهما اولنۍ خبره دا ده ان الاولین لا یشرکون ولا يدعون الملائکه او دې ته غوږ کېږدی دا خبره ډېرې اهمې دي. ان الاولین لا یشرکون ولا يدعون الملائكة أو الأولياء أو الأوثان مع الله إلا في الرخاء. پخوانو مشرکان پخوانو کې یو دا کارو یادې کوي چې هغوی به شرک نه کو ملائک به نه رابلل اولیاء الله ته به چغې نه والي بوتانو ته به چغې نه والي مگر په راحته کې. واما فی الشده فیخلصون الدین لله او په سخته کې به خالص الله را بلو په راحته کې به شرک کو په سخته کې به هغوی بیا د هغوی نه د بوتان هر څه به تېر. اوس شیخ رحمه الله هغه علماو کې دی چې په خپله خبره باندې دلیل ښیي او ځکه لکه دا بعض خلک خبره شروع کړي که نه چې دا شیخ محمد بن عبدالوهاب دي سو او شیخ الاسلام ابن تیمیه امام ابن القیم د دې علماو دا نومونه به ډېر اورېدلي یو څو ده او کله چې د یو حق پرست عالم نوم دې ډېر اورېدو که نه پوه شي چې د سم کار کړی نو ځکه د دې بدعتیانو او د کمزور عقیدو له یو د شیخ الاسلام ابن تیمیه سره نه لګي یو د امام ابن القیم سره نه لګي او د شیخ محمد بن عبدالوهاب سره نه لګي د حدیثو له دشمنان چې د دوی د امام بخاري سره نه لګي د امام مسلم سره نه لګي او دې څه پسې بیا ځه نو دوی چې یعنی شیخ محمد بن عبدالوهاب دا خبرې کړي دا کړي زه دا وایم راشئ یعنی یو ځای کې ما ته دا خبره ثابته کړي چې شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله داسې ویلي چې زه یو نوی مذهب ما جوړ کړی د هغې طرف ته راشي یو نوی دین راوتی دی چې هغه په نجد کې جوړ شوی د هغې طرف ته راشي څوک دې وښایي که نه خو هر ځای کې وایي الله وایي د الله پیغمبر وایي دې سره وستانه لګي او ځکه ما تاسو ته دا قصه ذکر کړې وه کتاب التوحید درسونو کې یو عالم دا خبره کوله د سعودي عرب عالم دی وایي زه بهر ملک ته تللی وم د نورو ملکونو ته سبحان الله
توحید د نعمت قدر به تعالی وشي چې کله داسې ځای ته ورشي چې هلته څوک توحید نه پېژني. د دې نه مخکې چې د دې شیخ خبره ذکر کوم د بل راته ذهن ته راغله، بل اوس مې د ملګرو ته ذکر کوله. یو عالم دا خبره لیکلې ده، هم د سعودي عرب دی هغه عالم، د توحید په باره کې وی زمونږ د دې ملک یو بوډۍ، یعنی بوډۍ زنانه د دې سعودي عربستان، هغه د علاج دپاره مصر ته لاړه. دلته علاج یعنی داسې بیماري وه چې ډاکټرانو دوی ته بل ملک ته لاړه شي، نو هغه مصر ته لاړه، هلته علاج کو. نو هلته بیا چېرته د نورو خلکو سره ملاو شوې ده، زنانه به وي څوک به، نو هغو ته ویلي چې علاج خو به دلته ته کوې، خو دلته د حسین رضی الله عنه قبر دی، نو هلته هم لاړه شه. دلته د حسین رضی الله عنه قبر دی، نو هلته هم لاړه شه. نو دا دی چې خبره به دې څه شي، اسانه شي. نو هغه ته فرمایش وکړه. دا اوس بوډۍ ښځه ګوره، علم ورسره نشته، موحدي بوډۍ ښځه علم ورسره نشته. هغې ورته به جواب کې وي هلته موږ سره یې نیکه دی، وایي که دا جایز وي ما به هغه ته ویلي وي. ته خو ما ته نوسۍ یادې حسین رضی الله عنه، حالانکې دې بوډۍ ته دا پته هم نه وه چې دا هم دروغ دي چې دلته حسین رضی الله عنه دی. د حسین رضی الله عنه قبر په مصر کې کوم ځای کې دی، خو خلک ورته پراته یي که نه. ځکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په دې باندې تفصیلي خبره کړې ده علماو، چې دا دعوه چې د مصر والا کوي چې د حسین رضی الله عنه قبر دلته دی، دا مکمل غلطه خبره ده. خو دغه خلک دې ته نه ګوري، بس یو خبره مشهوره که دوی به ورته پراته. او دا خبره هم علماو لیکلې ده. په دمشق کې داسې چلو چې یو لرګی لګېدلی و، او هغې له به خلکو د خپل څاروي راوستو تړلی به یې ورته، نو چې د کوم څاروي به لکه بچی په خېټه و کېدو به نه، یعنې وخت به یې ډېر واغستو، نو هغه څاروی زناور به یې دغه موږي له راوستو، دغه لرګي له هغې پورې به یې وتړو، بس بیا به هغه ټوپونه ووهل، سم ټوپونه به ووهل، هغه بچی به وشو. نو خلکو بس بیا مشهوره کړه، وایي دلته بزرګان دي، دلته دا دي، دلته دا خلک راتلو راماتو، هېڅ تحقیق نه. په دې باندې هم شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله نورو علماو خبره کړې. چې بیا د موحدینو علماو او د دوی دغه کاري تحقیق کول، دا نور تحقیقونه والا نه دي چې دا څه قیصه ده. نو بیا دا معلومات وشو چې دا کوم ځای کې چې دا موږی نه حل شوی دی او دا لرګی د دې نه لاندې د یو عیسایي قبر و، او حدیث کې دا راځي چې په دې قبرونو چې کوم عذاب دی دا ټول اوري، خو انسانان یې نه اوري دا چغې. نو دې زناورو به دا چغې اورېدي، دوی به دا ټوپونه وایل، چې ټوپ یې وویل ته به ماشوم وشو. خلکو بس ورځئ. دا که اوس دلته یو دله به نوم یې خو دی موږي والا سرکار، هلته پاکستان کې نومونه یو دی که سوټي والی سرکار، سره یو دومره سوټۍ او د سر نه سړي کړنګ نه ځي وباسي، سوټي والی سرکار. او پته نشته چې څه کم کم سرکاران پکې راوتي دي، نه که دی پکې و دا موږي والا سرکار و. ګوري راګوري د تحقیق نشته چې دا قصه سره دلته ولي دا زناور او دا څاروي ټوپونه وایي. سبحان الله. نو هغه هلته د کافر قبر دی، هغه عذاب دی، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دا عذاب دا چغې ټول اوري سوای د پیریانو او د انسانانو. نو دوی به دا چغې اورېدي، ټوپونه به یې وهل. او حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په قچر باندې سورو او د مشرکانو په مقبره تیر شو، نو هغه قچر ټوپ کړو، نږدې و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې ولیدلی، به یې تپوس وکړو دلته چا قبرونه وي د مشرکانو، یو عذاب پرې دی. نو اوس دې بوډۍ ته دا پته هم نه وه چې دلته د حسین رضی الله عنه قبر شتي او که نشتي، خو جواب یې سم جواب، هغه ورته وایي که ته ورغلې قبر، وایي موږ سره یې نیکه دی هلته مدینه کې. ما به هغې ته ویلی وی که دا کار جایز. نو خبره مې دا کوله چې یو عرب علم تر بهر ملک ته شیخ محمد بن عبدالوهاب خبره مې کوله. نو هغه وایي چې زه هلته ورغلم، نو دا
قبر پرستی او دا تصوف دا نن سبا چې دی او دا غلطي عقیدې عارضي کې نو هغه علم له کتاب ورکو کتاب ورکو هغه کتاب التوحید الذي هو حق الله على العبيد دا کتاب عنوان دی او لیکلی الشيخ العلامه محمد بن عبد الوهاب التميمي رحمه الله وی هغه کس تړي شاګردان کېناستو داسې په سونو هغه علم تړي مشهور علم وی ما له کتاب ورکړو چې دا هدیه وي ځمکې یې راواچو ما ته وایي چې تا ته زه څه ښکارم وی بیا چې زه لاړم نو زه هم پوه شم چې زما کار غلط و دي چې एकदम مې کتاب ورکړو وی هغه کتاب ته مې غلاف بدل کړو د شیخ نوم تیم کړ شو کتاب التوحید تیم بیا بس راغی ما ورته چې خفه نه شي او کار شوی دی بس دا مې بل کتاب راوړو دې شاګردانو ته یو حدیث وایه حدیثونه پکې دي هغه حدیث واړو راوړو او سبحان الله کتاب التوحید د شیخ محمد عبدالوهاب ټول حدیثونه ایتونه وی بیا ما سره څه وخت باندې رابطه وکړه ټلیفون یې راته وکړو چې څنګه یې ښې دا کتاب وی ما ډېر لکه د مؤلف نوم مې پکې وکتو چې کوم ځای کې دا د چا لیکلی خو څه پته ونه لګېده دا چا لیکلی دا اوس ناشنا کتاب دی موږ چې درسونه کوو سوسو پیریم ختم کو دا خو دې سړي خو سم کمال کړی خبر و د هغې سره دلیل خبر و د هغې سره دلیل وی ما ورته چې دا هم اقه سړی دی اتا چې له کتاب ځمکې در اچوله شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله نو یې په ژړا شو او موږ د اوسه پورې خبر نه وو د لرې لرې نه به هم خبرې کولې چې دا سړی ګمراه دی دا سړی ګمراه دی سړی ورتلو نه چې د سړي ویلې څه دي نو شیخ محمد بن عبدالوهاب طریقه دا ده خبره په هغې پسې بیا څه دلیل اوس شیخ څه خبره وکړه پخواني مشرکان د دې وسنونه خو په څو خبرو کې په دوو کې اولنۍ هغوی به په راحته کې شرک کوو په سخته کې به الله رابلو دلیل واوره کما قال الله لکه څنګه چې الله ویلي دي فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين سورة العنکبوت کې ده الله وی چې کله دوی سواره شي په کشتۍ کې نو بیا ګورې رابلي الله په دې حال کې مخلصین له الدین چې دا بلنه خالص کړي د هغه دپاره بل څوک سره نه رابلي ولې دلته دوی خالص الله ته چغې وایي ځکه چې او ته پته چې کشتۍ ده او دریاب ده څه حالات دي فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون الله چې کله به مې وچې ته واړول بیا به یې شرک شروع کړو وقال تعالى شیخ رحمه الله دویم دلیل ذکر کوي دا سورة بني اسرائیل کې دی وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ الله وی چې کله په دریاب کې د باندې څه مصیبت راشي ضل من تدعون هغه تاسو چې ته چغې وایو پراته یې ورته د بوتان موتان هغه ټول تاسو نه ویېرې شي بیا الا ایاه مگر الله درته یادي بیا صرف هغه الله ته چغې وایي فلما نجاكم إلى البر أعرضتم الله وی چې کوم هغه الله تاسو ته دغه ټیم کې یادي چې هغه الله تاسو وچې ته واړئ بیا تاسو د هغه د توحید نه بیا مخ واړوئ بیا شرک شروع کړي وقال تعالى ودریم دلیل دا په سورة الانعام کې دی الله وی که تاسو باندې سخت راشي او عذاب راشي نو بیا بغیر الله ته چغې وایي په دې سخته کې الله وی بل ایاه تدعون بیا خو صرف الله ته چغې وایي چې کله باندې سخت راشي فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون هغه تاسو چې الله سره څه شریک کړي دي هغه د نوې ټول هېر شي او بیا صرف الله ته چغې وهئ سورة الزمر کې الله وی وقال تعالى بل دلیل
وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ. الله وی کله چې د انسان ته څه تکلیف ورسي نو چاته چغې وایي؟ الله ته چغې وایي منیبا الیه، سمه توجه یې الله ته هر څه ته یې. ثم إذا خوله نعمة منه، نو چې کله الله د خپل طرف نه دله نعمت ورکړي، هغه سخت تی لرې کړي، هغه مصیبت تی لرې کړي، راحت پرې راولي، نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا. الله وی بیت ییر شغه الله هغه چاته چې چغه وایلی په دې سخته کې، بلکې ییر نه دغه الله سره بیا شرک شروع کیوي. وقال تعالى، اسم دلیل شو پینزم سورة لقمان کی دی، وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ دعوا الله مخلصين له الدين. الله وی چې کله په دوی باندې چپی راشي د وریځو په شان، د وریځو په شان، نو بیا چاته چغې وایي؟ الله ته چغې وایي. فمن فهم هذه المسألة التي وضحها الله في كتابه، نو که څوک په دې مسله پوه شي چې الله واضح کړې ده په قرآن کې، وهي أن المشركين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعون الله ويدعون غيره في الرخاء. د کوم مشرکانو سره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم جهادونه کړیو، هغوی به الله م رابلو او غیر الله به م رابلل کله په راحته کې. واما في الشدة فلا يدعون الا الله وحده. په سخته کې به نه رابلو مگر الله یوازې. وینسون ساداتهم، مشران به تیر شو، پیران به تیر شو، بوتان به تیرو، گټي به تیری، ونی به تیری. سبحان الله. ګوره یعنې هغوی ته هم دا پته وه داسې چې مونږ کوو څنګه یو قیسه روانه کړې، د کار په کیسه نشتې، ځکه چې د کار په وخت کې ورته به چغه نه وایي. نو شیخ وایي تبین له الفرق بین شرک اهل زماننا و شرک الاولین. که په دې خبره پوه شوې نو تا ته به فرق معلوم شي زمونږ د زمانې د مشرکانو د شرک په منځ کې او د پوخانو مشرکانو د شرک په منځ کې. ولكن سن اشنا خبره شیخ کړی ده، ولكن اين من يفهم قلبه هذه المسألة فهما راسخا والله المستعان. خو داسې کوم ځای کې دي چې دا په دې مسله باندې د زړه نه پوه شي او سم پرې پوه شي. یعنې دا د شیخ رحمه الله د توحید سره محبت ته هرمالی دی چې دا خلک به توحید باندې پوه شي. وایي څوک دي چې د زړه نه به پوه شي، د زړه نه به پوه شي. اصل کار دلته دی. ځکه زه اکثر دې کسانو ته وایم که زه هم تاسو ما ته داسې داسې ګورئ، دا ګوره اصل کار نه دی. اصل کار د کوم ځای دی؟ اصل کار د دې ځای دی. زمونږ دا ځای په کار دی. دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په جسم کې یو ټوکړه ده، که برابر شو ټول جسم برابرېږي، که خراب شو ټول جسم خرابېږي. څه شی دی؟ زړه. الا وهي القلب. نو دا بعض به تا ته ګوریم او ته به چې بس که پوه شو نو دی پوه دی، او غریب چې دروازې باندې وځي ملګرو ته وایي څه وې، نو ناست دی خو تپوس کوي چې څه وې. دې مسلو باندې چې د زړه نه پوه شوی که نه ته پرې نشي پوهېدی. نیم کتاب یا داسې وایي چې د نیمې نه زیات موږ ختم کړی. خو څه خوش قسمت دی هغه انسان چې دا قیمتي مسلې چې کومې بیان شوي دي په تقریبا په 14-15 درسونو کې، او د دې نه چې حساب وکړي یو 20 ګنټې ته جوړېږي. یعنې 20 ګنټې چې کومې خبرې شوي دي او ډېر په محنت شوي دي او د هغې لپاره کوشش شوی دی چې دا یو سړي ته یاد وي، دا ډېر خوش قسمته انسان دی. او کاسې دي چې کینی پاسي نو د شیخ رحم الله خبره والله المستعان. اوس د الله نه مرسته غواړو. دا سم سړي غواړي
داسې سړي چې هغوی د خپل دماغ، ذهن، زړه، مال، بدن، وخت هر څه د الله دین دپاره ورکوي. ځکه د آیت ساتي دین له به ځان ټول ورکړي نو تا له به څه نه څه درکړي. دین له به وخت ورکړي، دین له به مال ورکړي، دین له به بدن ورکړي، د هر څه به ورکړي. نو امام بخاري رحم الله پلار چې کله وفات کېدو، د پلار یې څه نوم دی؟ اسماعیل. چې کله وفات کېدو د انتهایی مالداره سړی او علیم و، ډېر دینداره سړی او ډېر مال ورسره. په میراث کې ډېر مال چې دی پرېښودی دی امام محمد بن اسماعیل ته، او د یو بل ورور، دا دوه وروڼه بس. یو وخت بیا په امام بخاري داسې راغلی چې هغه سره د خوراک څه نه و چې خوړلی، پرې دومره مال کې په میراث کې ورته پاتې شوی. داسې وخت پرې راغی چې هغه سره د خوراک څه نه و. نو چا ورته ووایي چې تا سره خو ډېر مال و او اوس تا سره دومره څه نشي چې ته به وخورې. هغه رانه دې حدیثونو کې ټوب ولګېد. ځکه چې یو حدیث له زه کله شام ته روان یم او کله عراق ته او کله مکې ته او کله مدینې، یو حدیث پسې ځم. او د هغه وخت هغه سفرونه، خرچې، بیغم الله نه ټول دې کې ولګېد. هلته یې الله دومره غټ سړی جوړ کړو او ته دا وایې چې کله مې طبیعت برابر و او دنیوي څه کار نه او خوب نه راتو، دا پکې درېیمه بله خبره، او خوب نه راتو او په سر مې بوج نه و او فیسبوک راله مزه نه و راکړې او واټساپ او ټیک ټاک کې مزه نه وه، نو بیا صحیح ده، در به شو هسې داسې د برکت دپاره کېږي، هم د برکت دپاره. نو الله دې په حال باندې رحم وکړي. دا مسلې په دې ځان پوهول څنګه؟ د زړه نه هله به پوه شي. نو د پخوانو شرک زمونږ د زمانې د مشرکانو نه کمو په دوو خبرو کې. یو دغه وه چې هغوی به په راحته کې شرک کوو، په سخته کې به صرف الله رابلو. او زمونږ هغه هغه دا جواب دی، سخت او راحته کې خودي خوش دا شیخ و اصل سختی له ساتلی دی، په سخته کې وله سم زور ورګي بیت الله یېري ولیاذ بالله. یعنی چې معمولي څه ګړز ګړو هله پیر بابا راورسي اولنی ټکي، هله پیر بابا راورسي. نو د دې غلطو عقیدو ولا په خوله باندې او بیا دا زنانه نه زنانه دوی اکثر د عقیدې ګړې وړي، ځکه چې دوی خو په علم ورسره نه او چې څوک ورته څه بیان کړي خورې وایي دلته یو پیر را پیدا شوی دی د کافر زوی، او وایي چې ولې ورشي ټک او پړک او د سړي بچي کېږي، بله ورځ دام رواني. بیا دا بل ته وایي ځان چې مشهوره ښځو ته یو موضوع رواج وخه به دې مشهور کړي، او چې بیا خاون هغه کی چې نه قرآن پیژني نه حدیث پیژني، نه غریب ورته څه وایي، هغه ته ځان لیري که د پیر نه منع کړم نو پیر را باندې دنیا نسکوره نه کړي. او که نه دا ویره ده، لکه اوس یو سړي ته تعویذ پروت دی او ته یو سړي ته وایي دنه تعویذ پرېږده، چې عقیدې د توحید نه مضبوطه ورب الکعبه د لاسونه رپېږي، تعویذ نشي پرې کولی. ګورې یېرېږي، دا ګوره ډېر ګران کار دی، دا خواست چې داسې اورېدو کې اسان تعویذ یې پرې کړو. عقیده کې چې د معمولي ملاوټ و که نه داسې رپېږي به داسې چې داسې نه بل طرف ته هم ورسي، تباه هم نه کړي او ختم هم نه کړي. نو دا زنانه چې په دوی کې به دا قیسې ډېرې په نسبت د سړو هله لوی ځوان را ورسي او هغې دپاره بیا قیسې جوړې کړي او پلانې بزرګ ناست و एकदम غیب شو بیا لاړو بیا راغی. بلکې د بعضو قصې ذکر کړي د کتابونو کې د شیخ عبدالقادر جیلاني رحمه الله بارک، او دې ته دوی غوث پاک وایي والعیاذ بالله. غوث پاک یا غوث اعظم دا خو الله مرسته کوونکی دی. نو هغه له چېرته شاګردانو چاپي کوله یا مریدانو، نو چې وکتو د هغه په دې ولي کې یو نښه پرته وه، هغه ته چې دا څه شي هغه حل نه وي، دا څه شي هغه حل. بیا هغه وایي چې دا یو ځای کې کښتۍ انښتې وه،
نو ما ته را مدد شوي نو زه هغې له ورغلم نو کښتۍ له مې اوږه ورکړې وه نو هغه نښه پاتې شو. پیر بابا وایي یو ورځ ناست و د لستوڼې د شملو په دې کړۍ باندې اسقا شوی و. نو یا مریدان ورته وایي چې دا وایي چې دا د زنانه نه د کړۍ ته څه شی به ولیدلی هغې ویلي پیر بابا را مدد شي دی ورغلی لستوڼې به په اسقا کړی. دا قصې چلېږي هله وی را مدد شي. لکه زمونږ د کلي سره خوا کې یو کلی د هغې یو کس کیسه کوله او خپله د هغه سره دا شخصي قصه راغلی و. وی زمونږ هغه پیسکوری چې دی یا ورغوی مې ورته بعض خلک وایي هغه چېرته په دې دغه کې سر ونښتو منګي کې وی منګي کې سر نښته وایي چې ورپاسېدم وی زما هغه مور وایي پیر بابا راورسېد وی بیا کېناسته وی ما ته وایي چې ته ګوره وي شی مري ورته ورته وی ګورې وی ما ورته وایي چې بس تا خو کار حواله کړو زه څه وکړم او صبر ورته کوو چې راشي. نو په هره خبره کې پیر بابا راورسېد لوی ځوان راورسېد په سخته کې خو ته الله بلکل یېري والعیاذ بالله الله ته یېري بیا دغه خبرې دي چې صرف پلانې در والا پلانې درګاه والا. نو الله دې رحم وکړي زموږ په حال باندې. خو پخواني مشرکان غوره وو د وثنونه په دې کې چې هغوی به په سخته کې صرف الله ربلو په راحته کې به شرک کو. زمونږ د زمانې د په راحته او په سخته کې شرک کوي بلکې په سخته کې شرک ښه ډېر شي په سخته کې وله زور ډېر ورکړي. داسې داسې خبرې کوي که نه والعیاذ بالله. موږ سره کتابونه پراته دي یعنې هغه یو لیکلي دي دغه پیرۍ مریدۍ او تصوف والا د جنید بغدادي قصې ذکر کړې ده. وایي چې یو ورځ یو کس وی دریاب کې ډوبېدو نو هغه یا جنید یا جنید وی لکه اواز یې وکړو نو دی پسې ورسېدو او دغه ډوبېدو نه بچ کو. وی بیا بله ورځې یا الله یا الله وی نو یې چا بچ نه کو. نو بیا ډېر وخت بعد چې کله ملاقات وشو د جنید صاحب سره چې یو پر تا زه بچ کړم بل پر تا موږ یاد نه کړو هغه تا وی الله ته چغې وایله. دا قسمه خبرې دا خلک به د امت څه عقیده جوړه کړي. په دې باندې به خبره ودرو چې تاسو ته یاد دی خبره په دې ځای ودرېده چې د پخوانو شرک د وثنونه کم دی. په څو خبرو کې په دوو کې اولنۍ ذکر شو دویمه په روان درس کې ذکر کوو. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.